دا د آ آواز ورکوي او همدغه وړو حرفو کې هم ورسره لیکي. آ یعنی الف مد آ یا الف آ. مثال ده اپفل یعنی مڼه. او بیا بی ده، بی مثال ده بوخ یعنی کتاب. بیا سی مثال کمپیوټر. دی مثال داغ یعنی چا. او همداسې مخکې الیفنٹ ای سره شروع کی. ای یعنی الیفنٹ یعنی فیل. بیا اف یعنی فش یعنی موی. او گی یعنی گارتن یعنی باغ. بیا ح چې هی آواز دا نه بعد بیا ای ده. انګلیش آی ته چې ده په جرمني ژبه کې ای ای. د ای مثال د انزل یعنی ټاپو یا جزیره. او بیا یوټ ده. دا یوټ ده. دا ی آواز باسی. یوټ ی یعنی یک یعنی جکت. او بیا کا ده. کا مثال کاتسه یعنی پیشو یا پشه. او بیا ال ده. ال مثال لمپه یعنی چراغ. بیا ام ده یعنی مثال خبر من یعنی سړی. بیا ان ده یعنی ناز مثال. بیا او ده. او مثال اورنگ یعنی مالټه. بیا پی ده. پی مثال خبر پیزا یعنی پیزا. کیو مثال خبر کویز یعنی یو مقابله. او بیا آر ده. ار ده. ار مثال خبر ریگن یعنی باران. بیا اس ده یعنی زانه لمر. بیا تی ده مثال خبر تش. بیا او ده مثال خبر او یعنی ساعت. بیا فاو ده مثال خبر فاته یعنی پلار. بیا وی ده مثال خبر واسه یعنی اوبه. بیا اکس ده مثال خبر سولوفون. دا د میوزیک یو انسترومنت وی لکه بجه. بیا اپسیلون ده مثال د خبر یخت یعنی کشتی. بیا څټ ده څټ څ څټ یعنی زیبرا.